تور سکی سلام علیکم افضل خان دی کلی دروان دی اید دا افضل خان دی کلی دروان روري بالکل کلی دروان دی سلام بخیر خیر سره رسو دا بینکاک کی بده کی روان یو مونږه دا قرشید خان دی دا افضل خان تو دی وزرا دا شاد شاد محمد دی بیا خو بګی ماما دی او په زمونږ ماما دی ماما په دې ترخ کې خیرو ناشته په لګورې لاسې چوت کو ټول سلامونه ګی رونو بایګانو او تاسو ته اوس مونږ د بینکاک نظاری خو دا وګورې د بینکاک نظاری سبکی وای روی بس دواګانی کوی دواګانی کوی دی خو دې بخیر خیر سره درور سه موږ واپس کوټه لاړ شو